کمال خان بند شاید د کار د نویت پر اساس افغانانو لپاره یو نوی کار و نه وسی. موږ د کمال خان په څیر ډېرې پروژې لرو په افغانستان کې، تر دې غټې پروژې لرو. البته کمال خان بند هغه یو پروژه ده چې د افغانانو هیلې او ارمانونه دغه پروژې پورې تړلی دي. دغه وسایل چې تاسو ګورئ دا هغه وسایل دي چې د سردار محمد داود خان په وخت کې د دغه پروژې د اعمار لپاره دا راوړل شوي وو. د دې په څیر په سلهاو ماشینري او وسایط د دغه پروژې د جوړولو لپاره راوړل شوي وو چې بدبختانه د افغانستان د داخلي ناامنیو له وجې د پروژې کارونه نه تکمیله پاتې شول، او دغه یو څو نمونې اوس هم موږ سره پاتې دي چې موږ د نندارتون لپاره دغلته ایښې دي. در اون سوی مرز برادران افغانی ما آب رو کنترل کردن، علاوه بر اینکه کنترل آب در اون منطقه هست، با شبکه بندی که کردن ده ها هزار هکتار زمین کشاورزی رو قابل کشت کردن. در اینجا بی تفاوتی بیداد داره میکنه. بحران‌ها رو میشه با گفتگو حل کرد و ما باید در اون ور مرز با افغانستان به جمع‌بندی برسیم، و اگر دولتین ایران و افغانستان چاره‌ای نکنن معلومه سر آینده چه اتفاقی میفته.